د ټول لوړاندې چې کوم سندرغاړي راغواړم یقینا الله دی هغه له جنتونو ورکی داغي پلار کمال مسعود داغي زوی یقینا د دینه وړاندې چې هغه راغواړم داغي باره کې بزن چې د پاکستان کې د سنگرز چې کوم دی داغي آیکون یو شو شوی و مخکې راځي چې هغه کې هغه ټول سنگرز کې سیکنډ پوزیشن هغه سي یقینا ډیر لوی خبره ده الله تعالی والا ډیر خپل आवाज ورکړي دي د نوې کول نمائندګي کې هغه زه به غواړم چې تاسو هغه له حوصله ورکې د ډیرنه ورکې نو تاسو ته ټول د لاسو په پلاټ کې راغواړم جی شان یا ټول شریف کړو موکل کا ایکو بتوره چې پښتانه ورونه راغلي دي द वेरी फेमस फोक्स आर्टिस्ट कमाल मसूद जोएमा फर्स्ट ऑफ ऑल जमा इंट्रोडक्शन आई थिंक आगा था और जमा यू पाकिस्तान संगीत आई कॉन्ट